سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. درود پاک مشروق اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فکلی پس خوراک کوتا د دخ کی کجورنا واشربی اوسکا کوتا د دخ کی نهرنا وقری عینا یا خوسترگ اخپل پا بچیخ پا ملاقات د بچیخ پل. فاما تریننا پس کچرت اوینی تو من البشری د انساناننا احدا یوکس فقولی هو یدیتا انی بشکد چیم نظرت للرحمن نظر ممن للپارد اللہ تعالی صومن دروجی د خبرنا فلنکلم اليوم پس هرگز بخبر بونکم نن ندیدو انسیا دیو انسان سرا. محترم ما قبل آیت کی بی بی مریم ته چې د الله د طرفنا کم هغه انعامات او کم د روحاني غذا هغه انتظام کېده د هغې تذکره وشوه. نو په دې آیت کریمه کې بی بی مریم ته د تکلیف روحانی او د تکلیف جسمانی د هغې نه د خلاصولو چې کوم نن هغه یو کیفیت ذکر کیږي. ځکه بی بی مریم ته دغه دواړه قسم مضرت موجوده و. یو خو د خوراک او د څښاک هغه ضرورت او روحاني تکلیف ورته دا و چې خلقو ته به څه ویم د خلقو ته مخامخ چې کوم نن هغه د مخامخ کېدو په ټیم کې به جواب څه ورکوم. خامخا خلق په تپوس کوي چې دا بچی د چته نه راغلی دی دا ماشوم د چته نه راغلی دی. نو علما لیکي وایي مضرت روحاني بی بی مریم سره فکر دخ کو الله تعالی ورته د دغه دواړو قسم مضرتونو د هغې نه د نجات هغه کیفیت بیانوي. لومبی ورته مضرت جسمانی د هغې د ختمولو هغه اسباب بیانوي چې فکلي وشربی د الله تعالی چې کوم رزق درته پیدا کو د دې کجوري په دې اوچه ونه کې د الله تعالی میوې پیدا کړې. الله تعالی درته دا اوچ نهر جاری کو یا ستا د خپې د وهلو د وجې نه الله دا چینه جاری کړه. نو بس د الله رزق خورا د الله تعالی اوبس کا او د الله شکر ادا کوه. د الله رزق خورا الله تعالی د الله د رزق انتظام برابر کو او بل د الله تعالی درته د څښاک انتظام برابر کو. نو علما لیکي و یو خبره چې کوم نه هغه د انسان خپل ذهن ته راولي چې انسان دی د رزق متعلق دی پریشانه کیږي نه. رزق په الله تعالی د انسان ته ورسوي که په هر طریقې ښه هر طریقه چې الله تعالی به انتظام برابري. کتابونه لیکي بادشاہ هارون الرشید یو ځلې سره د خپل ملګرو د وزیرانو سره ښکار لغوته و. د پخوانی بادشاہانو بخکار کوخه
اوس هم چې کم نه هغه بعضې خلک ښکار کوي خو پخوا هغوی به ښکار به یې کو د حلال جاندار او دی خو چې ښکار کوي نو د مردارو ښکار کوي شکڼانو پسې منډې وایي ښه ګیدړانو پسې منډې وایي اوس دغه څیزونه چې کم نه هغه او بیا والا څوک وایي چې په چا کې لرئ او څوک وایي چې په چا کې لرې نه حالانکه دغه غوښه خو که تاسو لیدلي که نه چې په یو ځای کې پرته یي داسې بوی لکه چې مرداره پرته یي خاص یو ګنده شی دی دا خلق یې داسې په مخه پرې رانښتي دي نو مخه یې خوري نو بهرحال هارون رشید بادشاه چې کوم دی که نه هارون رشید بادشاه ښکار لغوتی و ښکار کول د حلال جاندار چې کوم دی هغه دا ټیک دي اسلام اجازت ورکړی دی د رسول الله مبارک یو صحابي دی حضرت عدي بن حاتم حضرت عدي بن حاتم رضی الله عنه علما لیکي دی د ښکار ډېر زیات شوقي و او د ښکار متعلق اکثر احادیث د حضرت عدي بن حاتم نه منقول دي ٹھیک شو نو ښکار په اسلام کې چې کوم نه هغه جایز دی خو د حلال څیز د حلال څیز نو هارون رشید بادشاه سره د خپلو ملګرو نه ښکار لوتی و ځان سره د خوراک او د څښاک اسباب اغوستي و چې کله ټیم د خوراک شو دسترخوان ولګېدو د بادشاه وزیران بادشاه د هغه ملګري چې کوم دی هغه چاپېره ناست دي روټۍ خورې شوې نو چې کله د بادشاه مخې ته روټۍ کېښودی شوه که نه یو کارغه رالی او د بادشاه د مخې نه یې دغه روټۍ اوچته کړه روان شو په مخه ته بادشاه چې دا کیفیت ولیدو چې د ټول مجمع کې صرف زما د مخې نه روټۍ اوچتې کړې وزیرانو ته او هغې خپلو ملګرو ته وی دا کارغه به نه پرېږدو دی به نه پرېږدو د پسې چې کوم دی هغه منډې ورپسې والې کارغه چې کوم دی هغه په مخه ځي نو په مخه ځي د یو غر شاته چې کوم دی هغه کارغه څه لغونته کې ورښکته شو بادشاه هارون رشید د ملګرو ته وی دکه خیري اوس په رانه چته ځي ته زما بېعزتي کړې ده چې لاړل کارغه چې کوم دی هغه یو ځای کې کېناستو هارون رشید چې ورپسې لاړ وی کتل یو انسان بند په بند لاس او خپې چې کوم دی هغه په پړي باندې تړلی شوي دي او دغسې پروت دی نو دا کارغه هغه روټۍ خوا کې کېښودی په خپله مخوکه باندې لغونته کې نوړۍ ترېنه راوشوکوي او هغې سړي له چې کوم دی هغه په خولې کې ورکوي هارون رشید چې دا کیفیت ولیدو نو حیران شه چې دا څنګه چل دی زر رالی د دغه سړي لاس خپې کولاو کړې لاس خپې کولاو کړه خو سړی خوځېدی نه شي صرف جب کار کوي هارون رشید ترېنه تپوس کوي ځوانه څنګه چل دی پاسک که نه پیسې بدن کې مې دم نشته وی ولې وی 3 میاشتې وشوه چې دقسې په دې پړي باندې تړلی شوی یم لاس او خپې مې تړلي دي دغسې پروت یم نو بدن کې مې سا دم نشته وی وی ستا د خوراک او د څښاک انتظام څنګه دی خوراک او څښاک درته څنګه میلاویږي هغه ورته وي حضرت چې کله نه دا کیفیت راغلی دی که نه کله نه دا کیفیت راغلی دی وی څه وی الله تعالی همدغه کارغه مقرر کړی دی بس چې د روټۍ ټیم شي ماله تیاره روټۍ راړي په دې خولې کې راته نوړۍ راکوي تیاره نوړۍ راړي او مالې په دې خولې کې چې کوم دی هغه راکوي چې کله د اوبو ضرورت شي نو بس په دې خپله مخوکه کې دا خوله راډکه کړي او بس زما دې خولې کې ورواړئ بس دغه مې ګزران دی نو هارون رشید چې دا خبره واورېده که نه نو حیران شو چې الله تعالی یو داسې انسان ته چې لاس او خپې تړلی شوي دي 3 میاشتې ورته رزق ورورسو 3 میاشتې چې کوم دی هغه ورته خوراک یې ورته ورورسو څښاک یې ورته ورورسو او بیا لګیا دی الله تعالی هغه دپاره داسې انتظام کړی دی نو لہذا د خوراک او د څښاک او د رزق متعلق انسان لا فکر نه پکار الله تعالی ها یو کیفیت دا دی چې انسان بدن نشه لګېدله هم نه جوړوي سلاسو دنیاوي اسباب لا صحبه منډه تړله به وایي د هغې نه بعد به د الله تعالی په ذات باندې اعتماد کوي الله تعالی به رزق ورکوي خو لیکن داسې به هم نه کوي چې بس ګوډ کې کښېني او بس وایي چې هر الله تعالی به راکوي نو الله تعالی به راکوي ځکه ما درته مخکې چې کوم دی هغه یو واقعه ویلې وه وی الله رزق ورکوي خو ټوخې به پکار یي که نه
بغیر ټوخې به خامخا کې بغیر د ټوخي چې کمونه هغه درکوي. نو بهرحال څه ناڅه لاس خپه به مونږ تاسو خوځو رزق په الله تعالی راکوي انتظام. هلکه خصوصا د نن درته وګورئ هغه خلکو ته چې کم څه کوي رس کې چې کمونه هغه 500-600 روپۍ دیاړي اخلي. د هغې سړي کور ته سوچ وکوي د هغه کور چې کم ضروریات دي هغه څنګه برابرېږي الله یې برابروي. یعنې د انسان د عقل او د سوچ مطابق په نن دور کې نن چې تقریبا چې سره په 1800-2000 روپۍ باندې یو تروړه اخلي په 400-500 روپۍ باندې کیلو غوړي اخلي. ٹھیک شوه. نو بهرحال د دقې 400-500 روپۍ دیاړۍ باندې نه الله تعالی یې برابروي. نو لهذا د رزق انتظام الله تعالی کوي. دغه فکر به نه کوي بل کوشش کوئی نور اعتماد د الله تعالی په ذات باندې او چې څومره ستا په مقدر کې هغه به دله درکوي. ښه څومره دې په مقدر کې هغه به درکوي. نو بیبي مریم ته الله تعالی وایي چې فکلي واشربي. الله تعالی ستا په مقدر کې چې کوم رزق لیکلی دی هغه به راته رارسوي. کتابونه لیکي وایي چې کله د انسان اخرنی وخت راشي که نه د څخه فرشتې راوي هغه یو فرشته راشي چې د هغې په ذمه د انسان رزق لیکلی هغې ځان سره رجسټر راوړی د انسان ته وایي ای انسانه ستا په مقدر کې چې الله کومه دانه لیکلې وه که په مشرق کې وه که په مغرب کې وه که په شمال کې وه که په جنوب کې وه هغه رزق مې تا ته درکړی دی په دې رجسټر کې ما څخه هغه ټول ریکارډ پروت دی. ستا رزق په دې دنیا کې ختم شو دا رجسټر مې بند کړو او د قیامت پرز دغه رجسټر به د الله په دربار کې پیش کوم چې الله دا خپله ډیوټي مې پوره کړې ده. پوهېږئ. نو بهرحال چې کومه دانه الله ستا په مقدر کې لیکلي هغه دی کې چې هغه به درته درکوي. چې کوم ساس کې د اوبو الله ستا په مقدر کې لیکلي هغه به الله تعالی درکوي. خو چې کله دی د مقدر هغه رزق د مقدر هغه اوبه ختمې شي د خولې کې به دی او بس هغه به دنه پاتې شي. د خولې کې به دی او دنه به پاتې شي. پوهېږئ. ډېر داسې مثالونه موجود دي ډېر داسې. نو بهرحال رزق چې کوم دی الله تعالی چې کوم لیکلی هغه به دله الله درکوي. نو فکلي واشربي د الله تعالی رزق خوراک چې کوم دی نه هغه کوه واشربي څښاک کوه د الله شکر ادا کو. وقري عینا په خپل بچي باندې سترګې یقوه خوشحالېږه پې الله تعالی درته اولاد درکړی دی. وقري عینا کتابونه لیکي وایي دا قري عینا نه تعبیر کړی شوی دی په دې باندې چې د انسان ته د خپل اولاد دې ته چې انسان ګوري که نه نو دا زړه یې خوشحالېږي. نو یو ښکلی منظر انسان ته محسوسېږي. نو بهرحال دلته کې وقري عینا انسان چې د خپل اولاد مشاهده کوي او هغه خوشحالی خاندي په صحت روغ وي نو دغه د انسان دپاره د ټولو نه غټه خوشحالي دغه غټه خوشحالي چې د خپل اولاد خوشحاله وویني په خندای وویني انسان چې کوم دی هغه خپل تکلیف او خپل غم ارس ته نه هېر شي. خبره مو دین دراله. نو بهرحال وقري عینا د سترګو یخوالي ته ویلی شي. نو لهذا هغه نیک اولاد دا د انسان د سترګو یخوالی چې چاته الله تعالی نیک اولاد ورکړي که نه دغه نیک اولاد د انسان دپاره د سترګو یخوالی. خو چې کله بد اولاد یو انسان ته میلاو شي نو هغه صحیح هغه د انسان دپاره دردسري یو دردي یو تکلیف وي. الله تعالی دې د دغه قسم اولاد نه هر څوک وساتي. دغه قسم اولاد دی الله هیڅ چاته نه ورکوي چې کم د خپل مور او پلار دپاره دردسر جوړېږي کم د خپل مور او پلار دپاره پریشاني جوړېږي کم د خپل مور او پلار دپاره د بدنامۍ سبب ګرځي کم د خپل مور او پلار دپاره په معاشره کې چې کم دن هغه د سپکاوي سبب ګرځي. دغه اولاد دی الله یو مور او پلار ته نه ورکوي. پوهېږئ تاسو. نو بهرحال وقري عینا سترګې دې یخو د خپل بچي په ملاقات باندې. نو علما کرام لیکي یو د مضرت جسمانی تذکره وشوه چې فکلي واشربي ورپسې د مضرت روحاني تذکره کیږي چې وقري عینا سترګې دې یخو خفه کېږه ما. نو علما لیکي وایي دلته به در باندې څوک اعتراض کوي چې مضرت روحاني دا انسان ته زیات نقصان دی انسان ته زیات تکلیف ورکوي په نسبت د مضرت جسمانی سره. لکه سره
امام رازی رحمت الله علیه مثال ذکر کوي وای کچرتا یو ګډوره یو پیسکوره هغه ته یو ورځ دی ورته خوراک او سکاک دی ورته اړور نکو او په بل ورځ دی ورته سحر وختي چې کمندر هغه خمه دی دار شنش نو واخه دی ورته ورغردون ا دې ورڅخه خوا کې وټړو خود سره دی خوا کې چې کمندر هغه شرم قوس مری دی وقو سره خوا کې تړل دی نو دا پیسکوره اگر چې وګډیر دی خو لیکن دی وقو تبا نزدیکیږي دې ته نزدیکیږي ځکه د پر لکه هغه روحاني یاره پراته ده روحاني مضرت پکې پروت دی او ها کترته دی پیسکوري له خپمات کړه کنه او بیا لري ورته واخو نو دې کار څنګه ځان بو تورسي هغه شنو واخو ته نو بهرال وای مضرت روحاني دا زیات ته په نسبت سره چاته جسمانی تکلیف ده دښوا نو علما وای مخکې ولدا ذکر کو نو وجه وای پکې دا یو مسله فکلی واشربی وای په دغه ټیم کې بیبي مریم ته د مضرت جسمانی زیات تکلیفو ولی د مضرت روحانی اذا لمخ کې شوی وا ځکه جبرئیل امین ورته ویلو کنه جبرئیل امین ورته ویلو چې څه چلې لأهبلکی غلاما ذکیہ فیصلہ دا اللہ دا اللہ پا فیصلہ باندې تا اولاد ترکی نداغی اگر روحانی چی کم تکلیف اگر لغنتا کی نسبتا دغا ٹیم کم شویو ولیکن اگر دا جسمانی کم تکلیفو کنا اگی ورسر اللہ تروسا پوری ذکر نو شوی نو زکا سکی زکا ور پسی ذکر کئی چی فکولی وشربی خوراک او دسکاک انتظام در دم کردے خواہ خوراک او د اسکاک انتظام در تم کړی دی پوهیږئ تاسو یا دویم جواب علما ذکر کوي چونکې مضرت جسمانی چې کومو نو په دې کې د تفصیل ضرورت نه او په مضرت روحاني کې د تفصیل ضرورت نو ځکه دا مضرت روحاني رستو ذکر کړی دی بهرحال د طالبانو خبرې دي خو څه ناسه چې کوم دی هغه تاسو ذهن کې کېدی ښه ده ٹھیک شوه فکلی خورتا دخکی کجورنا وشربی اسکا کود دخکی اوبونا وقرری عینا یا خوسترگی خپل ایر طیبی نفسکی دا خپل ردی یخو دا خپل بچی پا ملاقات پاندی فَإِمَّا تَرَئِنَّا پس کچرتوینیت من البشری دا انسانانونا احدا یو کس لرا داسی وی چه تا سخا پا اپغیگا کی دا بچے اولی دو او تانا تپوس کئی چی بی بی مریم داس دی علماء لکی دا اللہ دا طرف نورتا حکم اوشو چی بی مریم دا بچے دی واخلا دا پل کلی تا خپل کور تا دا کچر تا سوک تپوس کئی نو جواب سوکا جواب ورتا دا ورکا چی انی نظرت للرحمن سومن دا اللہ تعالی دا پارمی دروجی نظر کردے نو علماء لکی وی پا بنی اسرائیلو کی چې څنګه به د کمدن هغه د خوراک او د سکاک نه روژه وه نو دقسې به څه وه دغسې به د خبرونو هم چې کمدن هغه روژه وه او دا به عبادت ګڼلی شو لکه حضرت زکریا علیه السلام ته الله تعالی څه وایي چې ته به د خلقو سره 3 ورځې چې کمدن هغه خبرې به نشي کولی الا رمزا مگر اشارې سره پوهیږئ نو دا خاموشي دي کمدن هغه دا په دې بني اسرائیلو کې دا یو عبادت او دغه روژه وه په روژه کې به یې خبرې هم نه کولې دا ښه ده چې په موږ دا شی نشته ښه دا که چېرته موږ ته داسې وي چې بیا چې کمدن هغه څو بس چې تاسو به روژه کې خبرې هم نه کوئ بس هر یو به چې کمدن هغه د خولې ته به تالا چولې به بیا اوس ته ټینګې نه دي نو اوس دې کمدن هغه دی بادیګر کې بس یو بل پسې ته به وایي چې ته بس دا روژه یو بلا ده بس هر یو بل ته لاس اچوي خصوصا د کم خلق څه کوي دا چې کم نشیان او دا نسواریان دي که نه دی په دې رمضان کې په دې مازدیګر کې ډېر بل شان دي ښه ډېر حالانکې روژه د الله دپاره نیسلې ده اجر به الله درکوي په دغه روژه د الله دپاره چې دې ونیسله د الله تعالی د طرف نه د ثواب په امید باندې خو چې کله د الله مخلوق ته د الله تعالی بنده ته تکلیف ورسو نو په دغه باندې ګوره الله ډېر خفه کېږي ښه په دغه باندې ګوره الله تعالی ډېر خفه کېږي نو بهرحال
دا خدای چې مونږه تاسو ته دغه حکم نه دی چې رمضان کې به خبرې وکړي خدي نو بهرحال فقولی اوه دیتا انی بیشکدچم نظرت للرحمن نظر ممان پارا دا اللہ تعالی سومن دروجی من الکلامی دا انسانانو سربا خبر جی کم دن حقا نکن دا من نظر من لدے فلن اکلم اليوم پس ہرگز بخبر بون کم دن ردی انسیا دیو انسان سراب علماء لکی و یو خسلے یو خو چې کمدنه هغه یو خوا وایي چې خبرې به نه کوم او چې ورته مخامخ شو نو دا دومره خبرې چې وکړې چې د الله تعالی دپاره مې نظر منلی وي خبرې به نه کوم دا خبرې نه دي نو علما لیکي ویا حکم دی بیبي مریم ته دا و چې دا ته چې دا کمې خبرې کې دا به په اشارې سره کې یو یا بل قول پکې علما ذکر کوي وای دا خبره سری دا خبره د حضرت عیسی علیه السلام دی عیسی علیه السلام به خلق توی چې زما د دې مور نظر منلو خبره نه کوي یا دریم قول پکې علما ذکر کوي صاحب د تفسیر کبیر لیکلی دی وای بیبي مریم ته تر دغه مقام پوری په دې نظر کې دغه خبرې کول ورته جایز د دې نه مخکې د خبرو کولو اجازت ورته نه یا دریم قول علما ذکر کوي چې بیبي مریم ته چې کوم د نظر د حکم متوجه کېدو وی دا لا تر هغې پورې نه و چې چا سره ملاقات نه و شوی چې ملاقات یې وشو دا خبرې وکړه بیا ورته د نظر د حکم متوجه شو پوه شوئ په خبره باندې ښه جي فقولی پسوئی دیتا پیشاری سراب انی بیشکدچم نظرت للرحمن نظر ممن پارد اللہ تعالی سومن دروجی دا کلامنا فلنکلم اليوم پس ہرگز بخبری بونا کم نردی انسی یاد یو انسان سرا دا خبرو نمیدان چه کم دن حقا محفوظ کرده دا خبرو اجازت نشتے صدق اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فکولی خورت وشربی اسکاک کوا وکروی غینا او یخواز ترگیز یولاد سرا فاما ترین پس فچری اوینیتو من البشر احدا دا انسانانونا یوکس فکولی پس اوایا انی زچیم نظرت للرحمن نظر من اللہ لرا صوما دروجی فلن اکلم اليوم هرگز بخبری و نکلم ننرس انسیا دیو انسان سرا الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على خیر خلقه محمد وآلہ واصحابہ اجمعین الطیبین الطاہرین مولا کریم دا موږ چې په کوم مجلس کې ناست یو الله زموږ د ټولو دا ناسته په خپل دربار عالیه کې قبول منظوره کړه الله د قرآن عظیم الشان صحیح فهم او پوهه موږ ټولو ته نصیب کړه الله زموږ د ټولو سینې د قرآن په انواراتو باندې منورې کړه الہ العالمین د قرآن مجید په ترجمه په تفسیر کې په الفاظو کې په معانیو کې زموږ نه څه قسم له کمې کوتاهي غلطي راغلي الله موږ ټولو ته د هغې معافي وکړه الله موږ دا ناسته چې وکړه ستا د رضا په خاطر باندې الله موږ ته د دې ناستې په بدل کې خپل رضا نصیب کړه زموږ د ټولو نه رضا شه الله زموږ نه داسې رضا شه چې بیا هېڅکله ناراضه مه شه الله د شرونو د فتنو د فسادونو د اغمایشونو امتحاناتو نه الله موږ ټول وساته الہ العالمین ته غني موږ فقیران یو الله موږ ستا در ته هر وخت کې محتاج یو همیشه مو خپل در ته محتاج وساته د مخلوق ته محتاجۍ نه زموږ د ټولو حفاظت وکړه الله څومره مسلمانان بیماران دي کورونو کې دي اسپتالونو کې دي تمامو ته شفای کامله عاجله مستمره د پاره د نیک عمل نصیب کا الله مرض پستاره طرف نه راغلی دی که روحاني مرض دی که جسمانی مرض دی الله د خپل خپلې لاړې ورله دارو کا الہ العالمین څومره مسلمانان بې اولاده دي تمامو ته نیک صالح او دیندار اولاد نصیب کا څومره حضرات داسې دي چې نارینه اولاد یې نشته نارینه اولاد ورته ورکړه د چا اولاد د والدینو نه فرمان دي د والدینو فرمان بردار جوړ کا الله څومره مسلمانان بې رشتې دي نیکې او دیندار رشتې ورته نصیب کا الله چې چاته د رشتې ورکړي دي دا رشتې ورته کامیابې کا په دې رشتو کې ورته الفتونه محبتونه پیدا کا الله څومره مسلمانان
د روزګار او د کاروبار په مسلو کې مبتلا دي الله د روزګار او د کاروبار تمامي مسلې پریشانۍ دا ور په خوشالو باندې بدلې کا الله د روزګار او په کاروبارونو کې ورته برکتونه واچو الہ العالمین به کور ته بهترین فراح کورونه ورکا الله مسلمان د تاړو تحصیلونو اسپیټالونو اکسیډنټونو د شرونو د فسادونو نه الله محفوظ او ساته زموږ د ټولو حامی او ناصر شه زموږ د ټولو د دوړ جهانو حیا پردي او ساته الله د حیا د عفت د تقوا زندگی را نصیب کا د بے حیاینا بے شرمینا بے پردګینا الله د موږ د ټولو حفاظت وکا الله موږ ټولو تخپل رحمتونه متوجه کا د خپل قهرنا د خپل غسینا د خپل نافرمانینا موږ ساته الله د مسلمانانو قرضې د غیبونه ادا کا د مسلمانانو ضرورت د غیبونه برابر کا څومره مسافر دي تمام ته په سفرونو کې خیر را پیښ کا سره د ډیر مال دولت خپل کورونو ته په وخت مقرره په سره راو رسول کا د امت مسلمه څومره مردگان دي د تمام په قبرونو انوارات او برکات نازل کا د آخرت تمام منزلونه ورته آسان کا الله درجه بلند کا الله په قبرونو الہ العالمین په کروڑها رحمتونه انوارات او برکات نازل کا الله دې مجلس کې څومره ملګری ناشتي یا به هر څومره اوریدونکي دي الله تعالی د دنیا او د آخرت په عزتونو باندې سرفراز کا الله زموږ د ټولو د مغفرت او د بخښنې فیصلې او فرمایا د دې په رزق کې په عمر کې په اولاد په صلاحیتونو په کاروبارونو کې برکتونه نصیب کا الله د انبیاء او د شهدا او د صدیقینو د صالحینو گاونډګری ورته په جنت کې نصیب کا الله څومره حضرات چې موږ د دعا د پاره ویلي دي اے زموږ د ملګرو ته د دعاګانو د پاره ویلي دي الله د تمام جایز دعاګانې قبول کا الله د تمام جایز تمناګانې پوره کا الله د تمام جایز ضرورتونه د خپل غیب خدامونه برابر کا الله موږ ټول سره د احسان او د کرم معاملو کا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.